دې سټورونو د ختمولو چا چې دا فیصله کړې ده د هغې موږ ټول عوام خلاف یو. په دې سټورونو کې چې کوم ملازمین دي څومره خلک پکې په روزګار دي هغوی یې خلاف دي د دې فیصلې. آیا زموږ غریب سره یو ریلیف صرف ملاویږي؟ د دې غریبانانو ته صرف او صرف 550 روپۍ تروړه وړه ارزان میلو شي یا غوړي ارزان میلو شي. د دې حکومت موږ سره صرف او صرف دغه یو چې کوم دی معمولي ښېګړه ده چې یوټیلیټي سټورونه راکړي دي. نو آیا دا سټورونه موږ نه دي اوس بندوي او دې غریبانانو پسې راغستې غریب ختمول غواړي؟ موږ آیا دې ته دا اپیل کوو چا چې دا فیصله کړې ده چې یوټیلیټي سټورونه دې ختم شي؟ اوس زه به ځان والم زه د دې مالک مکان یم د ځان خبره نه کوم د شیرپاو شاخ د یوټیلیټي سټورو خو دا هم د شیرپاو د عوامو سره یو ظلم و. په شیرپاو اډه کې یو سټور و هغه یې ختم کړو، په زیم کې یې ختم کړو. اوس تقریبا 6 یونین کونسلو باندې دا یو سټور دی دلته 6 یونین کونسلو دی وایي چې د دې آمدن کم دی. زه ورته دا وایم ستاسو په وساطت سره چې د دې آمدن به تاسو ووینئ خو تاسو د شیرپاو کوټه سټور هم ختم کړه هغه دې ته راولېږئ. تاسو په زیم کې سټور ختم کړی دی هغه کوټه دې ته راواړوئ. تاسو په جدي پور کې ختم کړی هغه دې ته راواړوئ. آیا په 6 یونین کونسلو باندې یو سټور دی؟ اوس دا چې کومه ده نو دا یو ریلیف دی ما هغه غریبانانو سره دام کې اخلي. نو مونږ نن په یو معمولي غونډه کې نوټس باندې زه بېګا خبر شوم تاسو له مې اطلاع درکړله د بازار ملګرو نه چې په دې باندې به مونږ احتجاجونه هم کوو، مونږ به روډونه هم بندوو ځکه چې مخکې پیره کې زمونږ چې کاڼي راځي نو د غریب په سر باندې پرېوځي. یوټیلیټي سټور کې بند دی، یوټیلیټي سټور کې بند دی، یوټیلیټي سټور کې بند دی. پوره چې کاڼي راځي نو د غریب په سر غورځېږي. د دې نه مخکې د چا چې دوی بجلي دونه ګرانه کړه چې چا به چې کوم دی نو د میټر وس نه کېده د بل وس پې نه کېده نو هغه غریب به ځان له د یو ککي لپاره کونډه واچوله هغه دې ورته کیبلې کړې هغه ګرمي هغه دغه خو دې سهولت خو دې هم ترې واخېسته. اوس غریب کونډه نه شي اچولی د شیشې او د بیټرۍ وس نه کېږي هغه سهولت دې ترې واخېست. اوس دویم دې غریب سره صرف دا سهولت دی چې بازار کې وړه پرس که 500 په زر باندې دي دلته 500 میلاوېږي او 200 یو نیم سل چې کوم دی نو روپۍ ورته پیدا ده. دغه شان په چینو کې هم هغوی ته چې کوم دی د 100 روپۍ پیدا ده. د دوی په وجه داسې په اسانه میلاوېږي نو ځکه چې کسان په زرګونو دي په لکونو دي دې سټور باندې او سیز ورته راشي د سوونو په تعداد کې ورته راشي د شلونو په تعداد کې ورته راشي لکه هغه دوی ته میلاوېږي په دې ګرمۍ کې میلاوېږي په قطارونو کې میلاوېږي په سخته میلاوېږي. خو آیا موږ پرې بیا هم ځکه خوشحاله یو چې زموږ یو غریب ورور ته 15 روپۍ پیدا په یو کروړه چینو کې په خوړو کې میلاوېږي. نو آیا هر چا چې دا فیصله کړې ده دا دې واپس واخلي چې دا سټورونه بندوي ځکه چې دا ملازمین هم زموږ وروڼه دي. دې سره د دنیا خاندانونه بېروزګاره کېږي. 15000 ملازمین دي نو چې 15000 خاندانونه چې کوم دي دا بېروزګاره شي او دا کور ته راشي نو آیا دې حکومت نه موږ دا مطالبه کوو چې تاسو د عوامو ولې چې کوم دی د غریبانانو دا جرړې کټ کوئ او ولې چې کوم دی دا غریب ختموئ؟ نو مهرباني وکړئ نن موږ په یو معمولي غونډه کې نوټس ته بېګا خبر شوی ما صرف د شاخ زه د تاجر اتحاد د شیرپاو شاخ د دې دوکاندارانو صدر نن مې دا صرف او صرف خبرول د دې لپاره مې راغونډ کړي چې دا حکومت ظلم راغستی او ظلم کوي. په دې موږ چپ نه پاتې کېږو بیا به زه په دې علاقه کې د سپیکر په ګاډي باندې تړم او څونه چې زموږ ورکران دي څومره چې زموږ د علاقې کسان دي غریبانان دي او زموږ نه دا سهولت د سټور اخلي نو دا روډ هم ورته بندوو او هر څه ورته کوو په دې باندې ځکه چې دا سهولت موږ الاول یو عاجزانه ریکویسټ کوو دوی ته چا چې دا فیصله کړې ده چې دا یوټیلیټي سټورونه دې ختم کړي نو دا خبره دې واپس واخلي. دې کې لومبي نه لومبي د 15,000 مستقبل د هغوی خبره ده 10,000 سره هم کسان کار کوي بیا چې کوم دی 10,000 د دې سره نور په روزګار دي. درېیمه خبره چې کومه ده زمونږ عوامو ته یو سهولت دی یو پیدا ده نو زمونږ یو دا ریکویسټ دی عجزانه دی
پر امن دي دې پیرې ځکه چې لومبۍ ابتدا ده او دا خبره دې دوی واپس واخلي چې دا مونږ دا سټورونه نه ختمو که دوی دا خبره باندې ټینګ ولاړې چې مونږ دا سټورونه ختمو نو مونږ دا عوام ټول متفق مونږ به ټینګ ولاړې چې دا مونږ نه ختمو یوټیلیټي سټور کی بندش یوټیلیټي سټور کی بندش صدر مظفر شاه زنده‌باد.